بادا د سبا ستور زلی دل دے درن زورانو بیمارانو خلقو دیتی مانو غریبانو خلقو درن زورانو بیمارانو خلقو دیتی مانو غریبانو خلقو هم د کشرانو مشرانو خلقو په درد و غم باندې دا زړه نه جړېدل دی دا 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 د سبا ستور ځلېدل کیمرامین صاحب مې خوب درغلی دی خوب خو کیمرامین صاحب نه دی راغلی اوسې باسې ګستړو شو د غر سر ته راوښتو او خامخا سړی ستړی شي که نه سو دا غټه خبره ده ښه خبره ده چې په دې ځوانۍ کې په دې کم عمر کې الله تعالی رانه داسې خدمت اخلي ګیر چاپېره کیمرامین صاحب وګرځوه چې دغه ښکلې علاقه زما دغه وروڼه دغه خویندې وګوري چې ماشاءالله جواد روړ نن الله تعالی کم ځای ته رالېږلی دی مونږ اکثر چې داسې علاقو ته لاړ شو چا سره په لاره ملاقات وکړو که نه نو زیاتره خلک ډیر خوشحاله شي زما په هغه راتګ باندې ما ته وی جواد وروریه زه ستا دې حوصلې ته حیران یم چې ته دومره لرې مزل وکړې چې زمونږ خپله کار یې دی شبقدر بازار ته مونږ خپل کار پسې نه شو کوزېدی زنانو ته وایي چې وزو سبا ځو بله ورځ ځو سودا ختمه یې خو یې دومره کابو نه کېږي چې مونږ دلته دا ګنټه دوه ګنټه مزل وکړو او ته د هغه ځای نه روان شي دغه پنځه شپږ ګنټې مزل وکړي او ته بیا هم اړو دا وایي نه چې زه ستړی کېږم نو کتونکو زه به ولې ستړی کېږم زه خو راځم نن دلته نو زه د یتیم خدمت لپاره راځم زه خو راځم نو زه یتیم خوشحالوم زه خو راځم نو زه د یو کونډې خور په سر باندې د عزت صادره چوم زه خو راځم نو زه یو خور له دغه ډاډ ورکوم چې و زما خوږې خورې ستا خو وروڼه نشته ستا کور والا وفات شوی دی ستا د ګټې وټې څوک نشته خو ماشاءالله الله تعالی مونږ پیدا کړي یو الله مونږ له دومره کامیابي را کړې ده مونږ له دومره خوشحالۍ را کړې دي خو مونږ دا دومره مزل وکړو مونږ ستا خواله راشو نو مونږ ستړی کېږو نه زما په کور کې به زما بچو ته روټۍ کمیږي نه او کم از کم ستا په کور کې خو به الله تعالی خوشحالۍ راولي که نه ماشاءالله یې لکه رامنډه راشه آسو شوغې راځي راشه که نه مړه مونږ هغه سر نه راشو تاسو بیا لږ مزل نه شي کولی رامنډه ماشاءالله ماشاءالله ښکته ولاړم ده ته مې ویل مې ورږه لږه د موږ اوبره ډایرکټ نشو ختې که نه نو زه خو تاسو صحیح کړو تاسو خو راپوه شوې که نه څنګه یې حالات ښه دي مدرسې ته نه ویدلې ښه ماشاءالله کیمرامین صاحب دا علاقہ را زوم کا بس دغه زمونږ راتګ دې علاقې ته او رشه او دې ښایسته د ګل په شان وړو خویندوله او وروڼو لیا راړم چې دا خویندې او دا وروڼه زمونږ په انتظار وي چې څه ټیم به زمونږ مامور راځي چې مونږ سره لږې خبرې وکړي زموږ خدمت وکړي څنګه چللې ژوند ښه روان دی امی ښه ده وروڼه ښه دي خپله ښه روژه ښه تېره شوه اختر ښه تېر شو نو تا خو ما له د اختر مبارکي را نه کړه تېر شوي اختر دې ډېر ډېر مبارک شه اختر تېر شو بچیه که نه نو ما ویل چې لاړ شم د خپلو وروڼو خویندو له خدمت وکړم
بس ده خطه ولاړو ما اکثر لدا سیرونه خويند چې اکثر زما ویډیو ګورو نه غي د جاړي نو ما ویل خطه بلګه خبرو کوم چې دا علاقہ تاسو علاقہ ویني اټول وی ماشالله سمره خسته زه دی ودا کم زه دی دې ته سوي د ګړنګ سره او بیا په ګړنګ سره کې د غر سره او د غر سره دومره بره دي کیمرامن سه بو دا وګوره دا هغه سره نو خدا سي نخ کرے خدا مخامخ دا غر دې سره دا وګوره تاسو جواد روبوز دی دخیجی او په دغه ځای کې دا خسته ګل په شنې دي منن جون کوي راځي چې دا غره خوش کو بچی راځه د بی وسو ترجمانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد خانا تا आवाज د یتیمانو د بی وس غریبانو د ظالم خلاف ولاړی دغه کار د غازیانو ته आवाज د یتیمانو د بی وس غریبانو د ظالم خلاف ولاړی دغه کار د غازیانو شمل ورق غرمانا دبی وسو ترجمانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد کتن کو دا سامان می دیکھ پلو ورونو خویندل رواغستو بر ورخیزی دا غر سر دا دا غکار دی عبادت دی د صدق د صداقت دے د علی حضرت عمر د عثمان د سخاوت دے د غکار دی عبادت دے اغه د غر سر تا سامان ما سره نشته استودیو د نبی پلا روانا د بی وسو ترجمانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد خانا د غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمنگران جواد خانا ماشاءالله کتن کو د غر سرتا بیا راو ختمه د خپل خورجان له د خسته د ګل پشن بچانو خوشالیان تاسو ختو کته د ګاډي د مرته سامان را کوس کو امرازه بچي چې بر ورخي جوس مزل هم ډیر دی د غر سر هم دی بس الله دې موږ ته همت راکي چې موږ بر وخي جو او د خپل خورجان په سر لاس کې دو خپل خورجان ته بیا دا ډاډ چې خور خپل خورجان د لاغله دی خپل خورجان د سرخواته ولاړ لې ان شاء الله جون بس تاسو ډیر خسته وي چې موږ جون دیو زمون د ګرونه ساوی نو خورې ستا په کور کې به د راشن کمی نه راځي ستا په کور کې به ستا بچو ته الله ډېرې خوشحالي راولي ته موږ ته صرف دعاګانې کوه خپل ژوند خو د خوشحالۍ تېروه کتونکو خورجان سره لږې خبرې کومه چې خور مې څومره خوشحاله او ما تاسو نن څومره دعاګانې کړي خور مې السلام علیکم وعلیکم السلام خورجانو نن بیا راغلم ساسو د غریبې د جونګړې ته راغلم او د خپل وړو وړو ورونو لپاره راغلم ماشاءالله زه چې کله راشم ماشومان وینم نو بس ډیر زیاتره ته خوشحالیږي ډیره مننه تعالی دې الله ډیر جون درګي موږ په ټوله روزه کې هم دغه دوا کوله کله چې موږ روزه ماتول موږ دې سغ غر ته تاسو راوخه چې دومره تکلیف وو کې دومره سخت به ځانته لکه الله دې تاسو له دغه دنیا خوشحالي م درکې د دې دې من الله درک زما د وړو بچیانو کار روان کو الله دې تاسو اره هر مجبوری خاتمه کې چې موږ ژوند دي موږ به تاسو ته دوا کو ان شاء الله خوشاله ماشاءالله چې څنګه و چې خي خوشاله شوي ته څنګه لګه خي او ولګه ته څنګه ژوند خده خري مشرو راغه خوشاله شوي اخ ما دا یو وی وی دی وی نه خوشاله کیږي چې تراش نه وی دی خپې ریشا ماشاءالله ها دا ټوپې چې ته یوازې یوازې چې کنه ولې دا به مونږ نه جو څنګه مزه کی دا زما د کوستا ده ها دا چا ده دا ولې چې واچو ښه دا
تاله بزه ان شاء الله چې بلې پر لازم کنه دا سخو خېډيره ها دي کې در لسن کله رولم دا سي رو بړندل خې ان شاء الله کور به دغه راشه دي ان شاء الله دا ساسو میاش دو کې برابر سامان دي او دا مول خور دا پیسې را سلام جيب کې ساسو امانت دي کنه 15000 اصلو 215000 200 روپے دا هم ولا او بس جون ځان له خده خوشاله تي روي او ان شاء الله موږ بیا هم راشو بل میاش کې خټګ دا امين او دا غوی جون د تکلیفونه وی جون د سخت وی او تاسو جون خده خوشاله دی روي سبا کوګي سبا چنو تر سل بسل وی نو کوشش کوي په خپل کوګ د سنگه د خپل بچو خیال ساتي نو اغه سره سره دا سي ماشومان هم خیال ساتي دا ماشومان زمونږ ساسو پتمه زمونږ ساسو په انتظار وی او دې ماده ګوډه دروازه ته ګوري چې څوک پراشي او څوک په زما د یو بی وسه زما د یو غریب زما د یو یتیم په سر لاس کېږي کتونکو دا خلک زما ساسونه گاڑی مغلی نه غوړي دا خلک زما ساسونه پیسې نه غوړي او صرف دی ټیم روټه غوړي چې په مړه خټه روټه وکړو نو کوشش کوي دا سه مشومانو ضرور خیال ساتي او دا سه مشومان لکه د خپل بچو ځان ته ضرور نه نږدې کوي